Nie kontrolam. Bütün de alaka santri. Atalayı var yusak iyi ki. Tukut taktın usul. Neşir Can Khan. Daha tane yapıp bile orta sağsı da ratlı upa kuşağı leke gaga olayla. Şabas narabadara. Tadı plas şamlabom dağı şanti. Çetigi. तासु जेलर से भी याद करें जेलर से आप पकार से जंग से कि नहीं मैं वही خود دلاور سر بخکت نشی زکا چی دست مرو زامن سمریوی او لوری سرائیوی سمرائی
موټر مېرمنې ویل تا هغه جواب په دې خپل مخ باندې وګوره دی بیزته بدل ضرور اخلم ضرور یا فونگی تا انت جوٹا خو ما دیر برابری کری دی تا پا کلاس شیئے تا خلا زما تا کلڑے برابرم نئے زما خور تا چی پا بدستر گو گوری زبا غستر گیو باسم زد انسان نا پا گوتو کی ساو باسم نا غتیر صدا لو بیا څه سوچ کې راځه ما سره ودرېږئ زه تاسو ته کوم څه کار پسې نه لېږم زما بچو خان بابا موږ څه بنګلې نه دي اچولې نه بچې دا خبره نه ده خو تاسو په دې سیاست لا نه پوهېږئ غونډیا جی خان جی ځئ لاړ شئ هغه جینۍ سره د پلار راوچته کړئ تپوس زمانا مخوا تاسو سجرم کر دے تو مطلب مطلب بتا دے کاٹو خلقو سر دشمنی کھول دا غریبانانو خلقو کار دے پاکی پاکی بدی خان پاک پلا پوا کی مرکی جائے نظر تا محنت کوم خان تو دے دا پارا مونگا ماب کا بس کلولی بس کا بس تر مافی بچیا ادرگا پل لور دی پوئی کا چیزا مونگ شام تلاس نا چاہی گلی تا تا دا شیر جم وسا خمال مالا وشا دا لور دیوانا بابا نازل لولی دا چیزو شمشیرا جی بابا جی ڈی ایس پی صاحب تا خپل امانت ورکا دا والے ڈی ایس پی صاحب ہاں چم داسی زمنگ ایسا منگ ترا رسی نو دے انصاف طلب ہمیشہ ستا پلاس کی ام داسی انصاف بکے لکر آوز چیریو کو مورے لوری چی سوشو نو کانے پہ کیدا چی دا دی خبری نا بابر خبر نشی زوان دے گرم بینے دا کچھرتے جوشو والو نو سب دا سر منو باتم چاچ زما پشن غلن ناس اچت کر دے او دے گا نا سر ما شمانو خبرے کے اول خود جیبانا تا پوسو کا چی سچل شوئے دے بابر خانو بچے تا دروغ دے تا سی چالم سون دے چی پا مونگا نے مشر خان ظلمو نک کری دے دور کلے وی بابا تا دا چا دروغ دے لے دے سرس چاوے ماں رشتہ
دومره ګرمه ګرمه مه راځه اسنه چې پور راپور رانه وباسي دیدن به لرې مزه کوي ته شپه کته مینه نه ماتېږي چانانا روړاندې شه سما ته دې ښایسته ګلشن مالیاره نن مې دا غوټه په خپل لاس باندې کولکه په تا خو اور لګېدلی دی که څه ګړبړو شو نو تاسې خبرې مه کوه کاربر څه کاربر ځان نه ساده مه جوړوه ته ښه پوهېږي چې یو هلک چې نه یو ځای شي نو څه ګړبړ کېدی شي او پاتې شوه د واده خبره نو واده به له کوم کلمه چې لالا واده وکړي دا خبره ده زه به سبا ستا لالا پسې کراچۍ ما چنده جمع کړی وه او یو جومات مې پرې جوړ کړو اوس باز خان په دې جومات باندې ناجایزه قبضه کول غواړي تاسو زما مدد وکړئ جی باز خان ډېر لوی طاقتور سړی دی زه څه د علاقې ایس پی هم دا هېڅ نشي کولی ځه لاړ شه د جومات خیال د زړه نه وباسه انسپکټر صاحب دا تاسو څه وایي چې زما خبره در باندې ښه نه وي لګېدلې نو لاړ شه جهاد وکړه هغه سره جګړه وکړه که مړ شوې نو شهید به شي او که بچ شوې نو غادي به شي زمونږ په دې علاقه کښې د چرسو دابینو او د شرابو اډېرې او په دې جومات کښې مونږ د جواري اډه جوړول غواړو تراد پکښې بانګونه او خلک را غواړې ایماندارو
دا بدمعشان ما وني او دا الليل نامين اغسطول مملي كري او تاس دلت غلي ولاي سرستا صار ايمان جا افراكي اي مسلمانو تستا نستا صار ايمان تستا نستا صار ايمان جا افراكي فوق دو كنا دير غالبون وفكنا اللون ومغري Thank you.
ته ډېر مزل کوه چې یا الله تالاک شکر پروردګار. مولانا صاحب، نن نه پس دا جومات آزاد دی، او که کم کافر هم جومات ته نقصان رسولو کوشش وکړو نو زه به کفن په سر تا هم مخې ته ولاړ یم، ځکه چې زه د الله تعالی پاک کور بې حرمتي نه شم لیدی. زه آخر پښتون یم. پرېږده یار، مزې چرچې خپل ځان لکې نیارونه خپل ځان نه مضبوطې، او مونږ له پکې چټیې چې خوپې راکې. ولې څه چلو شو یار؟ ستا دا معشوقه ده که دا الله تعالی لیونی میخه ده، خدای راستي زما په خبرو باندې ده غوږ نه کری. وایي ستا یار د خوږېدو نه پس چې زه ژوندی ونه وینم، روغ موټی ونه وینم، ما له هغه په خپله رانه شي، زه تا له اډوکرۍ نه درکوم. خیر دی اشنا، لږ خو زموږ خیال ساته که نه. نو خو ستا دا بشر دی چې راباندې ګران دی که نه یاره؟ ګنی د چا به څه مجالي چې ما سره به اینټي پینټي وکړي، خدای راستي چې سر وله په دې خپو کې او خپې وله په دې سر کې ورمنډم. بس بس بس، زه به په ډېر ښه طریقه باندې پوه کړم. مينه
توبا ته خو خپل واده نه کې خو زما د بابر واده هوکه که نه نو ما ته د څه اعتراض دی تا ته خو اعتراض نشته خو مور ته اعتراض دی مور وایي چې راول به د اکبر لالا واده کېږي بیا به ستاسو واده کېږي او زما واده به کله کېږي یار اکبره ته د دې جینه خبره ومنه د چا زړه ازارول ښه خبره نه ده او بیا د دې غریبې مینه خو په ګرمه بټایه کې کچه خښته نښتې ده نو تر څو پورې چې دا خښته سره نه شي او پخه نه شي ته د دې د واده خبره پخه کړه یاره واده به دې وشي ته لږه سړه خو خوره کنه یو څو ورځ دلته تېره کړه بیا به لاړه شي نه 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 ما ته جس ټکټ راغستې دي بس بس چې زه شبه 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 پوهه کپړو بدلو ته خو پرېږه کنه وی دا زه خو نقصاني پاتې شوم ټولو ور خلکو له ودونه ما وکل غوټې والا ما وتړلې او زما واده ونه شو نو زه تر هغه پورې به زه پردو ودونه زه ځان خوشحالوم را خوشحالوم توبه مې توبه زما په خوله کښې خو اړې جبه نشته دی خو څوک م چې خبره نه کړمه نو په خېټه باندې مې درد شي یو مورې کو ته نه ویلې که نه نه حیرانه به پاتې شي لالا نه دی په کراچه کښې واده کړی دی وایه که نه چې په کراچه کښې دې واده کړی دی واده دا زیبا څه وایي اکبره ته وایه که نه او مورې دا رښتیا وایي شکر دی اوس به زما واده وشي اوس خو دې یقین راغله که نه چې لالا واده کړی دی نور دې څنګه پوه کړم تا واده کړی دی بیا نروندار چلته ده یکه مکلې تم د دې خبرو پسې لاړې مورې ما خو زیبا سره ساتلو لپاره واده اقرار کړی او بیا بابر زما کشر ورور دی اول به د هغه واده کېږي نو بیا به زما واده کېږي مورې بابر چېرته تللی دی چا کسانو د استاد کور په زبردستۍ خالي کولو هغه هلته فیصلې له ورغلی دی زه ډېره مجبوره ښځه یم زه به تاسو ته دوا کوم دوا ماته نه ځان ته وکه بوډۍ زما د ظلم نه بچ شي پوه شوې ظالم نه در رحم تمه مه کوه استادې تا ته خو خدای هغه رتبه در کړې ده دې جاهلانو ته پته وه نو ستا د کور سامان به بار نه راغورځولو ستا خدمت به کولو دل نه غواړم اکبره ته په دې وخت خپل سامان اوچت کړه او کراچۍ ته واپس لاړ شه تا څه وایې مورې دشمنان بس وایي چې اکبر زموږ د یارې دلته نه وتښتې دا زما حکم دی ځه د خدای په امان ستا حکم په سر سترګو مورې د خدای په امان لالا Thank you.
کہ زمون دہشت مخ کے دو دے دو جرتوں کو جبر مانا تھا غدر اچن بابر خان کہ پہنٹونوں کے ہم زمون خلاف بھی آہا سے مہم کا روزگار کا نبری دی بہت دے سلور و غریبان آنو پا زندہ باد مردہ باد چوبان مس کر دے دو والا آغے کونسر تا جوڑے تا پتہ نشتہ دے جی زمان مفران دوستان با داہو کونسری دڑے بڑی کی مونگا دلاور را لگلیو وای نہ چا سر دے پکار دے چے نہ پکے توئی نشی واغا کار مونگا نہ خون نہ رکھئی حکم تکا کار بدے مونگا کو لا تا پتہ رکھو لڑو جستا سکا کرے ہمیشہ الٹا گرجی بلو نہ سبر رکار واقع لئی مونگا پوئی نشو تاسو باؤنسلر شئی کہ دیشی چی کانسلر بابر سمچی گنے قدیش دنیا بلانا نور نکل دی راجر گڑے خود جنس را تڑلی سی زونے دی او بابری سخبر را اخبار تلاشا اصل میں ڈیر ضروری کار دے دمرا خلق ناستی دا دی فیصلے ہم کول دی لگ سبرو کا کنا مانا نور زبر نے کی گی چرا سنے دے کنا نمبزا میرے لپس مار سارا خبر آنے کیا ورزا ورزا مافی غورم ورزم کی خپا کے گئے ماں پومین او پا محبت کے ہر سے جائز ہوئی او خیران اسو ویلی دی چه پاشکیه که هم گیلی وی بلچی شوی آو هم جنگون
شیرخان آشنا او بیا جیل کی آو دلاورا کلم چی کور یاد شی نو جیل تراشم پا پاکستان کی داسی جیل نشتا چی زما دا خپو خاوری نی سکلی کلا کراچے او کلا پیخو جیلونا صرف دزوان آنا پارا جوڑ شیر شیرخانا تو سر ماتا دو آیا چتا تستا دشمنان ملو شو گنا امدغ خود افسوس خبر دلاورا گھٹ پا گھٹ میں او قتل امات زما دشمنان ملو نشل کل اچی اغا وخ را یاد کم زما مورو پلار تم آپ نہ کرے ہو سوچ پہ تیرے کی مست چلو شو تو رستر گے زما یادی گے زرگے صبر کلا صبری گے گے سمایا دی گے رستر گے سمایا دی گے درگے سبرام کل سبری گے رستر گے سمایا دی گے رستر گے سمایا دی گے Come on.
داش خیالو زما سڑو پگرستا ریبا ستالا زما گریوان تر ورسی او خونه شبی غیرتا کنن دالا ستاب گریوان تا درون رسی دو نو سباب زم تر رسی واغیر مخیر زبتا تکلی شکری کم پن مرد تا تیار شا شیر جنگا او دخ پلیسا او زور آستیشم او سوچ پیو کا زور آورا تا سوچ پو اس تکے بنا تو حکم کا بابا جی زمانے کا بھائی آنج دو آپ کو دیا لگے کی مانے نو بندے بندی یا بچو یا ایر پارا ماستا سے اس مرے روڑ پا جیل کی ساتھ لے لے اگر پارا بزوس ڈی ایس پی چنگیز سر خبر کھوم We'll be right back.
چې دلتا دا الله د یو نیک بنده قبر دی. لږ خپل ځان ته وګوره، خپل کارونو ته وګوره، شرم وکړه شرم. د شرم لوټ کی په میدان نه ماتېږي بیوکوفا. زما د دې خشماشۍ مطلب هم دا و چې ته سر اوچت کړې او زه پې خفه کېدم. تا خو به ستا په سر نن بابر کېدې دم پلتا د تېر مخکې چې دی د خولې د بل ټکې وباسي هم په دې ټکې دې سا وباسئ چې د کفن په ځای په خپلو کپړو کې خښ شي. بدماشه زور کتو اوس اوس به ټول زور وبکم. میرا پڑا زور تو محنت کو ما شیر جنگ دا جنگ بند کا دا جنگ بند کا شیر جنگ نگا جنگ بند گئی تمام کو شودا ولی یہ زور پس زور ماتے گی تو محنت نا Come on.
بلا سبق پل زیتا حقی پور قبر کے نخا خوما تر سوچی دا دشمن قبر کے نی خخشے نی خخشے
زما جون په خطر کې دی انسپکټر صاحب، دشمن ما پسې لګېدلی دی، خدای لپاره ما بچ کا. ته هېڅ فکر مه کوه، دا تانه ده، دلته تاته هېڅوک څه نشي ویلی. انسپکټر تا مجرم ما ته پاواله کړه انسپکټر، ته زما رول وچلې دی، ته تا دنیا په یو ګټ کې پلا نشي ملاوې دی. شمشیر دا قانون پہ حفاظت کرے اکبرا، تا معمولی غلطی بچتا دا پارا لیا خطرے جو ایسی. اکبر خان خطرے پہ خاطر کے نروانی انسپیکٹرا دلانے نمی اخوچا آسے نچے دا اکبر خان گولے تا سی لوش لی اکبرا. ایس پی سو پورے چما دا خپل روڈ جنازے تو گانی ور کڑی زتا ستا گرفتاری نشم در کولے نشم در کولے. اکبرا قانون پلاس کے ماخلا بنی خبر نہیں دا خوا دا بس پرواز برن ساتی ڈی ایس پی دبتا سا پسر لو پیک دم اور ضرور جنازے تو برسم. اکبرا تدہ روڈ پا جنازہ کی شرکی دیشے چنگی خانا. یس سر. دا بس تا پاوانا. اوکے سر. اوه خلکا بابر بے وفا شو پخپلا پا پالنگو خطا او ما دیسرے کپڑے مانے چولے انی اگر ناوی جو رکھلا کتے بے وفا شو گنا حضر بے نوا برے خود ما نصب استا میں بل دینا آزما. بابر چلے گا نا پاگل شو پسور پالن پسے پسپن پالنگو خطو خوصت سر بلکل خبری میں کوما انہا تو میں فلتا را زما میرا زما تو میں فلتا میرا زما کیا دشمن خرے چاچے رکھ پل روڈ پر بدل کے زمان دے کوئے جنہ دم چھتا کا چالو دیکھ پل زوی تارے بنگڑی باچا و خان بابا دیکھ پل روڈ انتقام با دپ پل آخلا آو خریشا بنگڑی آنو پٹا دی پا مبارک سی کہ پیغور دی راکو نوست دشمن دا کور مولی چمارا اترے گانورا اول دخپل کور ویر تمام کا یہ دشمن راتا دیگور رانی کی خان بابا اس تاسو رتلو ہیس ضرورت نشتان ورا ولی چی اکبر پولیس نیو لے دے اور ٹی ایس پی چنگیز خان با حضرت دا سے صدا ور کری جہاں بھی یاد ساتی دا جرت کہ دا شیر جنگ دے دے ہوا جلو فلال میں پلا بسم اللہ کرے دا جے بارو اتم نسرہ دا خاندان میں تمہا برباد کم دا شیر جنگ دا عذاب دیم نم چنگیز خان نی دا سی ڈی ایس پی دا شیر جنگ ما پس غاپی ڈی ایس پی دا شیر جنگ سر ڈغرے وحلو والا سر ضرور ماتی گی شکر و باسا کہ ریمان دے ختم شو جنہیں تبا ما جوندے نوے پریخے قصد جوندے پری خودم ندا بدے جوندے ٹولنا خٹ خلتی ری دا دے خبر جواب بتاتا پا جیل کے میلاو شی
ننستا ناشتی لاش کنر تو خبر دوکا دشمنا دشمن چه ده دشمن نکم بی نو ده دشمن مزن رازی دشمنا نن وزتا جندی پینتم شیرخانا شیرخانا کجا پر دو تسول ہے دو تسول ہے دو زمان دشمن دے دو زمان دشمن دے درش ہے درش ہے خوشی مکنا دو تسول ہے اور کجا تاو وجنا نزم اکبر دان وجنا مستان خانا چرت روانے خیر خودے یار اکبر خان دار راگلے دے زو سیدہ پی خورتا روانے خورتا پا مخدے خان خیر دی یار Come on.
بازار کے زما انتظار کب ہے تک پر خان مرگ نہ پس تک پر خان خوربا سپر ڈپ بازار کے قدم ڈپ بازار کے شاباش زما بچیا شاباش لوس کورم جب پر خان زما دلاسا سن نہ بچ گئی Oh,
دده د بچکی دوه هیڅ امکان نشته دی. دته دوایانو نه د دوا ضرورت دی. دوا کوئ. Come on.
دشمنی پدی اور کے وجہ تاسب برابر سوزم او پاتش و درشتی خبرہ آغا چی کلت ہوئے زی تیاریم خدا دے گلو گلزار ساتا بچے Yeah.
خان دا خور کی دوانا میرا مٹھیائی خوری تانا بغیر نور سوک کی دیشی چیز دو پہ خپلا خلا خوگا کم نسل ایرا تخکارے جکا خوزا جب سٹ نرا تاوی گی دلاور نم دا زاب دے پل زد پید ماشما زبدل نور من باخر سمتا مطلب میں دادے چید اکبر خان خور دوادونا مخ کی طلاقہ کا چپکور کینی او یخش آخر شاہ کنجرانم چید جنہیں بیانا والی نو بل سرے نکوی دی تخما تا کنجرانم بطرخ کارے جیو پختون دے جبین آئے آپ پخواس بند کا امتا چبا بدلا بدے تلی کی قیدم پکمہ چبا باندے مارتا انکار وزما دشمن تا انکار ماستا دشمنی تا سے سر تو انہا سولا چون ماسا وفاو نکڑا ماں ماف کا ماں ماف کا
یعنی ما خود در دنیا با گوش گوش کتلی نن بزد داستی مرگ بانی تاوجنم آقا مرگ که مرگ بستانه مرگ نیریدی شیر خانه دا تسمه دا خود زمان پلار ده او خستا پلار ده زمان دشمن ده خوزو زو خستا دوستیم نه دا دشمن توی زمان دوستی چکی ده دا خامار بچه خامار وی او دا خامار پسر پیکی خودل دا پر چوڑا لگتے دا شخص مرتا آپ بکواس بنتا جاگا مار نیم کم چخپو کی رگڑے گی آغا خامارم کم چیز سڑی سر تا دام گی بارا شیر خانا کتنان دوسنا دشمن چورشوے نتا زمان دوستی کتنے دا دشمنی کتنے نا اکبر دا تیخت پروس پیدا نده که نده پیدا شوه نو نن با پیدا شی زبا دا پینزو پورش مارم که اونه تختی ده نو زبا دا گوله هدر وارکم که جا پا غاره چه کفن وی آغا دا پاره گوله دا بادره تمغی وی نو بیا دا بادره ده تمغو لگه اونو تا تیار شا زبا دا پینزو پورش مارم یو پچوان تا
خودم دتا به ژوند اول نه اخیری دلتی وی تا خپل مرتا سوک شیر خانه دادی سوک یار تا دا جوان حفاظت کول زما فرض کنه شیر خانه نو پیاز دم آخر پختون یم تر آغه پوره تا تا مرد نشی رات لی تر سوچ تا خپل بدل نی آغستی بارا ڈاکترہ زمان دے دو زر تر زر علاج کا گلی دا اسپتال یا ڈاکٹر بیرا جن دے پاتے نشی دا آپریشن تیاری ہو کے دوت کی دارا نیو زیشی نرس مری تیسو نئی جو زمان دے زر ایک کپائی نے نجی خبر جی پدی کے ہمیشہ کھل سے تیران لو بھی کئی دشمن سر کی دا غیرت پا بدل کے ممکن دا عزت داو نہ بولے دے اگر دشمن دیالات آج زمون گٹھا گا گٹھا زوان شو اول وستا سو گڑا گورم او بیا وستا سو خواگو سفوی شوی تا دا خوش با ترین پورا نشی ترین پورا نشی زمان پا جود که شیطانا دا جنائی کلی کھائی نظر سوام چی گڑی شوی او کتاسو نگڑی گئی زبتاسو بربن نگڑی کم گڑی شوی رسیلی کمش لی دفلار مخیطا او دیدی زر دشمن نا دیو خود دی زد خبر کوم خان بابا زتا چه زم یو خود ایما او دخز بیزتی هیچ داری نشم برداشت کولی
دومره ظلم مرد تیر شا تصاب اوخ که تا یوما دغه مغرور اثر د زیر شا الله ته دغه سر کوما د دومره ظلم مرد تیر شا تصاب اوخ که تا یوما دغه مغرور اثر د زیر شا الله ته دغه سر کوما Ah!
وسلو غردوا تنید دموت کپنی وریوال دوم دوستی جونده وینو دوستی جونده وی من با من دوارا تارا داس انتقام اخلو داس انتقام که تارا ترکی نسل نیاد ساتی
شپا